غلط خبر هذا. فهم قول باليس ما نوكر و ما سربي كار كولو چاواز منو كجا ها غوال بالي ما ولادي پدي وچ ستان در ارتاو كن را من دبائي كا وهم كيسا غادا وادا شوا وش زلو كار شم دي كسمت تاو غوري گرالا گرالا يا لك زيالي قولا السلام عليكم قول بالي صاحب السلام عليكم وعليكم السلام تا خود پشر مولا شر مولا خدا دې لیکته ګل بالي صاحب خیر خدا کنه ولې مال څه ګناه شي وي په چی شي کنه ولې نه ده شوی دا د پښتنو جره ده نو له پښتنو جره ما چی شي کړی دې د خدای لیک بخت پښتنو جره ده منګه خلک په دې باندې مشهور چې منګه د ملمانو ډیر قدر کو نو په خدای دې بار وکړه د ګل بالي نه کا ها ها ما چې څوک راغلی ما خدمات کړې ده ما چې شي کړې ته ما ته دا ووایه ما ته خدا ټول کله لګي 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 چې دا څنګه سپیر نو کړ دې ساتلې دې په خپل خورا ګونه کې هم دا غټیږي او نه کې هم دا ماند کې ګوچيږي ما خو الله کې چې ته ګوتې مور وړې دې ما نه څه خوړلې دي نو دا څنګه غټ په دې ګراله د قدرت کار دې ته دې دې خیال ولې نه ساتي دا خلک تا نه ولې ګله مندي ولې په چې شي کنه ګله ما چې شي کړې ته مال کې دا ولې نه چاته د وبو سات کوي نه چاته د ډوډۍ سات کوي مال لګ د ملمانو عزت کاوه سړیا نو ګل بالي سي عادت بات پتا له خو کیږي کنه سو کته وای چې ته بچ ملما راځي خدمات کوي په دوار استر نو پیسې د مال کې یو کستا پیسې غستا دي خو موږ در باندې ډېر سو دي کنه ګور نو یار ما ساده په ما باندې له ما ساده خو د ملما نو ډیر قدر کوا ما معافي غواړم بیا به عزت کوم ګل بالي سي بس کدی نه پس ته ما ته چم ګلوګا کنه په ما کورز باندې د نو کارای نشته بس هم ما ته وبکنه بس ته ویل نو کنه چې شي د فارو جاره ما جاره ما خو به دوجري خیال کاوه بس بس خدای پاک دې کبي غرض ته پاتې کو ولې سجل وای بس تا خو دې لکه خسړی سره دا دې لیکن بس خدای را باندې مې را باندې کا ته ما نو کار کې بس زلاله ما په ما خدای ما ولاته پتی وچ ستاند د کمال تندر دې پاک خلق را پریو دي پاغه خلق دې تندر را پریو دي چې کوم خلق دې نو بس کا او کنه دا ما ولاده دغه کا مولادی مالی مات تا خیر خیال کوا دو دنیا خیال کوا بس بی غم شا چه سو کبراش خدمات پای کن تا بی غم شا دا مات دی کسک دا غده خود خویم چه تا گرانا گرانی دا مونگ دا خلکو خدمات ولی لکو خود لکو چه دیان ار یو شی پا پلس و پا سلا و پا پینزس و پا زرو دی سلام علیکم سلام علیکم مخمد لالالا وعلیکم سلام مخمد الله نیمه سدولایمه سدولاله خخ سدولات بیاد خدای په خیر راغی الله دې نه زیاد م بدرنګ خدای دې مان ته خیر ک نور خیر خیریت کلی وطن کې دې خیر خیریتو او چې راتلم خیر او باقی پته نه لګي نو په تاسو د قدرت کار دې کړ دې ځان خو اړو پاته نه لګي نه روغ جوړیو بس وی الته وي سره مړ شو ټیپ ټی دې خدای نو کری دې خدای بس بس ګل بالي دې ولا اوس امرا باندې دومره غوسی وکې نه مالو چی شه وکم نور خیر دې اوس ګل بالي خو خانه سره ډیر بس کاری والله چې ما مخو کړه خانه نه د خو چی شه ور سره کې خدای یار زمالک کار دې صبر وکړه کله چی ته زی لکار مې دې او رښتیا خبره کوم پلار دې وي مړ شوی او شکر دې مرګ دعا به وکړو یو دعا به وکړو یا الله تی و بخی یا الله تی جنت نصیب کې پروردګار یا الله مونږ ټول بخی امين ثم امين او رښتا مور دې هسپتال کې ووي ما دا اوریدلې نو مور پوره ولې رسی بس د پلار ته پوسټ یو کو کنه نو مور نه نه مور خو دې نه مونږه دا غله چاچی نه دا او چاچی دا خزه ته ما یار نه نه که صبر وکړه دې خو امر لګو دې لګاف لګو دا ولی دا خود تندی باندې دی خوالا را غدا ولی نو پس نا جوڑا خولی نا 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 جوڑا نیم خالی بیماری ما ما دا خبر کولا کنه دا داکتر نده یار تا زمزم ما کار دی رورا حال تا دیز ضروری ادرور واده دی وشو کلا پاتی دی لارور واده دی دی شوه یارا خود دیزی ادون نکی زمزم ما کار دی حالا دا چی شه که لگه آقا سنده در کرو سمشتو کنه ماس خو ته دې کولې دا چوکا نستم پرې دا کار مې دې خبره وره خود خرم دي چاک در باندې لګوم
یار پریدا غر کی کم کنه زم کنه ګورا نا تاسو خو جمال مونږ خیرات کو کنه خیرات خبره ده قصد دې خلق وته ری وړه هغه زمانی لاړې د خیرات چې بارانونه به نکیدو خلکو به خیراتونه کول او طوفانونه به نو دومره ګرمي به نو خلق بس پیسې دې ټو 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 ګو جمع کړي نو بس هم دا په نامه خو نن سبا کار نشته ټوله دوکه ده کله انا دغه چې بال را پریدا مازغمه ګورا مازخم دې مخ ته رسی ګوره واو بال دې راوته وي تاسو لې پکې پیسې درکړي ته په یو نه پوهېږې ولې څه شی ته پرېږده څه سم خبره واوره کله چېرته ځې مله خبره خو واوره څه خورم خو دې دا ما څه شی ویلې دې تپوس درته څه شی کړه خبره درنه کړي څو بیس ټکه بستې کنه بستې کنه پرېږده کنه څنګه پرېږده ولې پرېږده ولې پرېږده څه کې بس یو خبره ده ته کومه اخري خبره ده بس اخري خبره نه منم څه سمه نن اول یې وځي ستا پلار به مزي څنګه باندې والله کوم استان کوم استان کې وخت څنګه بدل او څومره څنګه دي خان دا واسه په بدل نو خبره ته وخت کې دا نه خبره ته وابرا پرې دا چیس کې او کنه چای یو په لای چای بس کې بس تاسو بس بالکل خراب دي چې او ته نشم ساری دي چې واپس راشم پلارا بیا به سره چای لا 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 یو په لای چای خو بس تا غني کوم سکي والله که را باندې ستا غل تر نکم وسکي بس چه بس کی نیس کم بس کی بھائی وی نو تو پا خلکو پا زور چاہی والا اے آواش پا زور در بانی اس کبا سکی بھائی سنگا نا تلی وانے بیما وان دینا وقت در بانی موی چی پا داخل دی ہوا چاہ سنگا نا سکی نیس کم چاہ خو بستا آگا پلانم سکی و ظالم داد سوکو در ترم نس کما چار چار بسنگ نس کی چار خوب استا افلار نس کی سیگا نس کی وی وی نس کما سیگا نس کی واسطے خو وتر کدی خو وتر کا وتر کدی خو دا چ شه ده مرا دا سیگا جامی دی اچ وری دی دا چ شه ده دا سد رانا جور کو ظالم پونڈے چرک دی رانا جور چیس کی او کنا و تا خود غرکا چی خو بستا اغا پلارم سکی گورا ما مغرکا و دی نوکرائی نبا منو و باسی نس کم واورا گو چی بس کی تا خود بی خو بستا زباس گزارو نکی و دی وام دی نیم دی کما و دی وام چیس کی او کنا بس اس ما کے سو پاتشو او بیس کو زا او بیس کو اس خوال تکلیم نشم بدا سی کار دے چې وځي په خپل کور کې وسکا بیلی د ما چا پکا څه دې وې په کور کې ستا خدای غر کا زما خدای کور روان کو را میدان ته شا اوس میدان ته شا متختا سونا چټ بمبار کر زمان دا آصف پا لاسونو که دیر زور دی چه سمرا خکول کلاب کئی شازیه تا دا زور خبره او کنو سنگ تا تم پدا چه دا پختانه چه کنو دا دیر زورور کام دی کنو جی بالکل دینا خوبا خبره کنو آو جی بالکل او دا پختو سندری چه کمی دی جی نو پاگی که اومن دیر زیاد زور دی بالکل منصور ډیره خبره تاسو کا څنګه چې زمونږ د ناس ملمانه دي دی هم وکړه چې سمره خپل د دې لپاره دا سکیپ چې دا خاکه چې دا او کته تاسو او د دې سمره انرجیټیک وکړه زما ما خپل نه خبره وا وستا یې نه مندازه کی نو هم دا چې کوم زمونږ ملګری دلته راغلی او سکیپ د لپاره او روایتي موسیقي او پاللا روزنه ورلوکړه